اوکے جناب، بل ګلالی ماشوم سره څوک راځي؟ د کوم ځای راځي؟ السلام علیکم. په خیر علی سره مو چې د تهای مزو خبرې کوي، کوم ځای نه خبرې کوم؟ وریشه. وریشه کوم ځای خبرې کوي؟ شنګ. شنګ نه مو سره وریشه راغله. څنګه وریشه؟ خی طبیعت برابر ده؟ وا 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 وریشه، زه خو بیګا شنګ ته راغلی وم، تاسو خو نه وی تا شو ده وی؟ ماشاءالله. څه ټایم وریشه؟ څه ټایم پاسې دلې ده؟ وای قربان سمه ده، قربان سمه. وریشه څه ټایم پاسې دلې سحر؟ اوا اوا، تاسو څه ټایم پاسې دلې؟ وختي پاسې دلې. ماشاءالله ماشاءالله. چای د سکلي د وریشه کنه د سکلي؟ چای چای مسکلي ده کنه مو د سکلي؟ وا وا، څو کپه رسکلي؟ یو لس کپه چای به رسکلي؟ دوه کپه. هغه واړه کپونه کنه غټ کپونه؟ واړه. ماشاءالله ماشاءالله. او دا راته وایي وریشه، سکول ته ځې که مدرسې ته ځې؟ دا راته وایه. وا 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 وا، سکول ته هم ځو، محمد لشي ته هم ځو. زنده باد زنده باد. اور صبر اثر شامل وای تاسو؟ نعت بر اثر شامل. بسم الله کوا. مسلمان دی لا اله الا الله، الله سم خیستا دی محمد رسول الله. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله. خوشحال اوسی ګډي، الله دې راته ژوندۍ ساته. ښا خوشحال راته اوسیږي. او کومه یو سهیلي، کومه یو ملګری ډېره ذاته خوښه ده وریشه؟ تا ته پته نشته؟ ښه، زه ډېره ذاته مننه، خوشحاله اوسې. دا موږ سره وریشه راغله، د شنګ نه ډېره ذاته مننه، ډېره ذاته شکریه.